السلام علیکم. په دې سعودي عرب کې کله ډانس کنسرټس کېږي، سلمان خان او جسټن بیبر او سټیج پرفارمنسز، او کله پکې دا اوس چې کوم هالووین وشو دا ځان نه شکلونه یې اچولي وو، د عیسیانو هغه تهوار دی هغه یې مناو کو. دا عجیبه عجیبه تهوارونه د لیبرل ټایپ سعودي عربیا ولې جوړېږي؟ د سعودي عرب چې کوم کراون پرنس دی، شهزاده چې کوم دی، باچا ورته ووایه، هغه محمد بن سلمان دی. د دې محمد بن سلمان په دې دماغو کې څه پراته دي، دی کول څه غواړي د سعودي عربیا سره، د د دماغو ته ورکوزیږو. د یو پلان جوړ کړی دی، هغه پلان ته وایي ویژن 2030، ویژن 2030. د 2030 پورې دی کول څه غواړي د سعودي عربیا سره. د دې په باره کې د ویژن 2030 په باره کې مختلف انټرویوز د ریکارډ دي. کاغه ته وګوري نو دی په هغې کې وایي چې آی ویل میک اټ یورپ، زه به د دې سعودي عرب نه یورپ جوړم. مطلب څنګه چې یورپي ملکونه مالدار دي، دغه شانته کې زم غواړم چې سعودي عرب ترقي یافته او مالدار شي. اوس به ته وایې چې یار مالدار خدای دی، دومره تیل دی ورڅخه خرڅوي، نور ځان څونه مالدار یي. ګوره په ویژن 2030 کې 3 پوینټس دي. 3 پوینټس: ا تھرایوینګ اکانومي، ا وایبرنٹ سوسایټي او ان امبیشیس نیشن. په دې کې دی څه وایي، ګوره په غور باندې واوره. ا تھرایوینګ اکانومي مطلب چې خپل اقتصادي حالات ښه کم، داسې ښه کما، داسې بوسټ کما چې زمونږ په ملک کې مالی حالات د یورپي ملکونو په شانتي شي، بلکې د هغې نه مالدار شي. تھرایوینګ اکانومي. نو د هغې دپاره نمبر 1 سټریټجي څه شی ده خبرې؟ هغه ټوریزم باندې فوکس کول دي. اوس ټوریزم څه شی دی؟ په دې باندې ځان پویه که. ټوریزم وایي سیر سیاحت ته. کوم ملک ته چې د بار ملکونو نه نور خلک راځي چکر وله، اوس چکر له چې کوم خلک راځي ښکاره خبره دا تشپاڼې نه وي، خوارپړک نه وي، د هغوی سره پیسې ډېرې ځکه بار ملکونو ته چکر لځي. نو چې کوم ملک ته دغه مالداران خلک چکر له راځي، هغه ځای کې هغوی د ځان سره پیسې راوړي او ډېرې پیسې لګوي. نو د هغې سره د هغې ملک اکانومي بوسټ اپ شي، د هغې ملک اقتصادي حالات، مالی حالات، د پیسو طور سره هغه ملک ښه شي، په هغه ځای کې چونکې پیسې لګي. نو د ټوریزم سره د ملک مالی حالات ښه کېږي. اوس ګوره یورپي چې کوم ملکونو ته وګوري، لکه فار ایگزامپل ایټلي شوله، جرمني شوله، فرانس شولو، دا سپین شولو، دی په ټوریزم کې ښه کافي مخکې دی او ښه کافي پیسې ترې ګټي. بلکې لنډ که ته د ده سره خوا کې دوبۍ ته وګورې، دوبۍ نه ده دوبۍ، ګوره ښه دوبۍ نه ده دوبۍ، تا ته پته شته چې دا دوبۍ دومره مالداره څنګه شوله؟ اوس به ته وایې چې د دې سره تیل دي. یاد ساته د دوبۍ سره چې کمې پیسې دي که نه، د هغې صرف 1% دی د تیلو نه ګټي، بلکې د هغې نه هم کم. په 100 کې 1 روپۍ صرف د تیلو نه ګټي، بلکې د هغې نه هم کم. 20% چې دی کمې پیسې ګټي که نه، هغه د ټوریزم نه دوبۍ ګټي. ګوره زه د دوبۍ خبره کوم، ښه د یو اے ای نه کوم. په یو لیکچر کې مې دا خبره کړې وه، خلکو پکې ښکته کمنټ کې لیکلي سر یو اے ای خو دا دی ګوګل صاحب یې کولاو کړی. ګوګل صاحب خو هر چا سره منشي صاحب موجود دی که نه، هغه یې کولاو کړی، هغې کې لیکلي چې 30% په تیلو باندې منحصر دی. سر دا خو ګوره 30% منحصر دی، ته وایې چې د 1% نه کم دی. نو هغه یو اے ای د یونایټډ عرب امارات تقریبا 6 ملکونه دي، اوس پکې 2 هم شامل شوي. زه د دوبۍ خبره کوم، سپیسیفیک دوبۍ، په هغې کې یو سټیټ دی. نو دې ته خیال کوئ، ښه پوینټ ته خیال کوئ، ډایرکټ ګوګل له منډه مه وهه. نو 20% دي د ټوریزم نه کماوخي. ته دوبۍ ته سوچ وکړه که نه، دوبۍ کې د ټولو نه غټ بلډینګ به تا ته په دوبۍ کې میلاویږي، په اوبو کې به دننه رسټورنټ تا ته په دوبۍ کې میلاویږي، مصنوعي جزیرې به تا ته په دوبۍ کې میلاویږي، غټ هوټلې به تا ته، ایر کنډیشن سټیز به، غټ ښارونه به چې کوم آرټیفیشل جوړ شوي به تا ته په دوبۍ کې میلاویږي. داسې هغه زرولي خان عجیبه نظامونه دي، هغه عجیبه نظامونه هغه دوبۍ داسې جوړ کړي دي چې د بار ملکونو نه خلک اټریکټ کوي، هغه خلک راکاږي، د خلکو ذهن ځان طرف ته مایله کوي. نو څومره سیاح هلته راځي هر کال، څونه پیسې په هغه ځای کې لګوي، نو د هغې اکانومي په بره باندې وخته. نو 20% هغوی د ټوریزم نه کماوخي. نو که وګورې اسلامي کلي، نو هلته کې فحاشي هم ډېره سیوا ده. ښکاره خبره چې ته ټورسټ اټریکټ کړې، نو هر قسم به پکې اټریکټ کړې، نو په هغې کې دا شیزونه هم بیا راځي. په دغې باندې خبره کوو په اخره کې. نو سعودي عرب څه وایي خبرې؟ ګوره سعودي عرب، د سعودي عرب چې کومه GDP ده، د هغې تقریبا 46% دا په تیلو باندې منحصره ده. 46%، 46%. اوس یاد ساته، په دنیا کې د ټولو نه غټ د تیلو ذخیره چې چا سره ده، هغه یونایټډ سټیټس آف امریکا دی، امریکا ده. دویم پسې سعودي عرب دی. خو د ټولو نه سیوا تیل چې څوک راوباسي، نو هغه سعودي عرب دی. د ټولو نه سیوا تیل چې راوباسي او خرڅوي. اوپیک اوس جګړه هم ده، امریکې په دغې باندې روانه. نو دوی د تیلو نه ښه کافي پیسې ګټي. خو یاد ساته، تیل یو داسې څیز دی چې دا ختمېدو واله دی. دا اوبه نه دي چې مونږ یې د ځمکې نه راوباسو او هغه بره لاړ شي، ریسایکل شي او واپس راشي. دا ریسایکل کېږي نه. دا تیل مونږ سوځو، د دې نه کاربن ډای اکسایډ جوړېږي، انرژي دې جوړېږي، انرژي مونږ استعمالوو. یو پېره د تیل راویسته، په ګاډي کې، په کارخانه کې، په انجن کې، په موټر سایکل کې، په څه کې دې استعمال کړه، دا تیل ختم، بس
فینش. نو تیل روزي او تیل ختمیږي او تیل لیمیټډ ذخایر دي. نو که را روان 100 کال دي، که 200 کال دي، که 500 کال دي، دا تیل به په دې ځمکه کې ختم شي. نو بیا به څه کوو؟ نو دغه سوچ سعودي عرب راغستی دی، کراون پرنس محمد بن سلمان، چې مونږ خو نیم په نیمه په دغه تیلو باندې ډیپینډنټ یو. نو دی وایي که تیل ختم کیل ختم، که زمونږ تیل ختم شو خو زمونږ لوبه به هم ټوله ختموي. لحاظه داسې کار وکړه ستا د ګاونډي چې کوم هیواد دی دوبۍ، د په ټوریزم باندې ځان دونه ډیپینډنټ کړی دی او ټوریزم داسې انډسټري دی چې دا ختمېدی هم نشي، دا تر نور هم بړاوه خلی شي. یورپي ملکونه هم دا شی کوي. نو راشه دا ته هم وکړه. نو د هغې دپاره بیا دی څه کوي؟ دی وایي چې زیاتره دنیا چونکې روشن خیاله ده، لیبرل مایندډ د میوزیک خلک خوښوي، ډانسونه خلک خوښوي. راوغواړه د دنیا چې کوم ټاپ پرفارمنسز والا خلک دي، ډانسونه ښه کوي، ښه سنګران دي، ښه اکټران دي، راوغواړه خلک به ولې راځي. په دنیا کې عیسیان په کافي مقدار کې موجود دي. که هغه راغواړي د هغوی تهوارونه په سعودي عرب کې سٹارټ کا، د یهودیانو خپل تهوارونه سٹارټ کا. مطلب چې کم ټایپ خلک په دنیا کې دي چې یو هم د نه پاتې نشي، د ټولو اټریکشن ذریعه د کشش ذریعه په سعودي عرب کې پیدا کړه او خلک راکاږه سعودي عرب ته. ټوریزم انډسټري به دې داسې وخیږي. اوس به ته وایې چې په دنیا کې خو د ټولو نه سیوا تعداد کې مسلمانان دي. نو مسلمانانو د اټریکشن دپاره دوی د ټوریزم غم کوي او هغه په دې وایبرنټ سوسایټي کې څه وایي چې فوکس آن اټس اون پیپل، فوکس آن اټس اون پیپل. ګوره په سعودي عرب کې نه دی، په سعودي عرب کې چې کوم عمره ویزیټرز راځي، عمرې له چې کوم راځي، نو هغه د کال تقریبا راځي 8 میلیون. په دې پلان کې په وایبرنټ سوسایټي سیکشن کې دوی دا پلان شامل کړی چې دا 8 میلیون نه دي 30 میلیونو ته رسول غواړي. د 8 میلیونو نه 10 میلیونو ته اینولي هر کال عمره ویزیټرز، عمرې له کوم خلک راځي هغه سیوا کول غواړي. نو په مسلمانانو باندې دوی فوکس کوي. د دې نه دوی کافي پیسې ګټي. داسې ورسره لارجسټ اسلامیک میوزیم جوړول غواړي. اسلامیک میوزیم د ټولو نه غټ عجایبګر چې هغې کې اسلامي څیزونه پخواني پراته دي، هغې له به مسلمانان راځي. نو په مسلمانانو باندې چې کوم فوکس دی هغه په دې سیکشن کې دی، په خپلو خلکو باندې، په مسلمانانو باندې. د خلکو ښکاره خبره ده ټول اسلام پسند خلک دی. ځکه خو په د پاسه چې کوم عالم اواز چوته یا کوم تبلیغیان هغه ځای کې اواز چوته یا کوم وایزان دي چې کوم نصیحت کول والي هغه اواز چوته، نو دوی د باوخي ختمه یې. هغوی زیاتر اسلام پسند دي، اسلام خوښوي. او په دې سیکشن کې په ټوریزم کې چې په دنیا کې هر قسم خلک دی، نو چې دوی وایي چې یو هم رانه پاتې نشي، چې ټول زموږ ملک ته دلته کې راشي او خپلې پیسې پکې ولګوي. دغه شانته کې په دې کې د شامل کړي دي رینیویبل انرژي سورسز، چې رینیویبل انرژي سورسز ته ځان واړو. ګوره رینیویبل انرژي سورسز څه ته وایي؟ مونږ چې دا کم تیل استعمالو که نه دا نان رینیویبل دي. مطلب که دا یو پیره ختم شو ختم، یو پیره مې درته وي. ځینې سورسز دي چې ختمیږي نه، لکه ته که د اوبو نه بجلي تیارې نو هغه صرف تا له ټرباین تاووي، نو هغه اوبه ختمیږي نه، هغه واپس رینیو کېږي، واپس سرکولیټ کولی شي د ټرباین تاوهلو دپاره. د نور نه که ته بجلي تیارې نو د نور رڼا خو ختمیږي نه، بجلي ته تیاروه رینیویبل سورس کې دا مونږ شاملو. او که فرض که ختمه شو د نور رڼا نه، خو بیا خو دنیا هم ختمه ده، بیا خو قیامت دی، نو بیا په ټوریزم باندې څه کې بیا ځان تیاروه د رب سره د ملاقات دپاره. نو په رینیویبل انرژي سورسز باندې دی فوکس کوي. داسې بلا خبرې دي کې په ایجوکیشن باندې فوکس دی. دوی وایي چې ټاپ 5 یونیورسټیز به په دنیا په 100 یونیورسټیانو کې مونږ راولو 2030 پورې، چې ټاپ 5 یونیورسټي په سعودي عرب کې دننه موجود دي. انټرپرینیورشپ باندې دي، سمال اینډ میډیم سایز انټرپرایزز اس ام ایز چې څه ته وایي په هغې باندې دي، په انوویشنز باندې دي. دا مختلف فوکسز دوی په دې کې ساتي چې مونږ خپل اکانومي، خپل اقتصادي حالات ښه او په هغې کې مین چیز ټوریزم دی، هغه مې درته وویل. دغه شانته کې په خپلو خلکو باندې فوکس دی، په اسلامیک خلکو باندې فوکس دی، په مسلمانانو باندې فوکس دی. د هغې سره به هم زمونږ اقتصادي حالات ډېر ښه شي. او داسې امبیشیس نیشن، یو کامیاب ترین قوم جوړول غواړي، نو په هغې کې دوی وایي چې مونږ کرپشن نه دی، کرپشن دا بالکل زیرو کو، زیرو لیول راولو. چې څوک کرپشن مرپشن کوي هغه رانیسي او ډایرکټ یې سر وښه پرېږدوي، هم کرپشن به زیرو له راولي په هر حال کې. د دې سره مونږ یو کامیاب قوم جوړولی شو. اکاونټیبلیټي به کوو، د هر یو کس به حساب کتاب کوو، ټرانسپیرنسي به چلو په خپل سیستم کې، چې څوک پکې ذره برابر هم شک و شبهات پیدا نه کړي، خوا دې خوا پکې ونه کړي، زیرو کرپشن له ځان راولي. 2030 پورې دا پلان جوړ کړی. نو په دغه پلان کې چې دا تاسو صحیح نه چې په دې سعودي عرب کې کېږي، دا د دې پلان حصه ده. هغه دا غواړي چې زه خپله ټوریزم انډسټري دومره ایډوانس کړم چې زه په تیلو باندې کم زما انحصار دی دا کم شي. چې څنګه دوبۍ کړی دی چې هغه کامیاب شوی دی، په دې کې یورپي ملکونو خو یې کوي ډېر، چې دغه شانته کې زه هم په هغې کې کامیاب شم، که سبا زما د تیلو ذخیره کمیږي چې ما ته څه مسله نه وي. اوس تاسو څه وایئ چې د پلان ستاسو په خیال باندې ښه دی یا نه ښه دی، یا کم پوینټس ښه دي یا کم پوینټس نه ښه دي؟ نو چې کوم ته ښه وایئ د هغې هم ریزن ولیکه، چې کوم ته ناښه وایئ د هغې هم ریزن ولیکه، چې زه هم لږ ستاسو نه زده کړه وکړم، ځکه ما خو په خپله ټکې راځي نه. جزاکم الله خیره و احسن الجزاء.